د انتخاباتي کمیسیونونو د غړیتوب لپاره د نوماندانو د ورپیژندلو بهیر پیل شو. ارګ وایي سیاسي ګوندونه او د انتخاباتو اړوند مدني بنسټونه کولی شي چې د همدې اونۍ تر پایه د خوښي وړ کسان د انتخاباتي کمیسیونونو د غړیتوب لپاره ولسمشر ته ور وپیژني. د چارواکو پر وینا ولسمشر غني به د همدغه لیست پر بنسټ د ګمارنې بهیر پیل کړي. د ټاکنو د تعدیل شوي قانون پر بنسټ پادلي وزارت کې راجستر شوي ګوندونه کولی شي چې د ګوند پر سر یو کس د کمیسیونونو د غړیتوب لپاره جمهوري ریاست ته معرفي کړي. بلخوا د انتخاباتو د تعدیل شوي قانون د انتخاباتو اړوند بنسټونو ته هم د حق ورکړی چې 15 کسان معرفي کړي چې په دغو 15 کسانو کې 15 تنه باید ښځې وي. بحث دا دی چې ګوندونه او د ټاکنو څارونکي بنسټونه د کمیسیونونو د غړیتوب لپاره د وړ کسانو ور معرفي کولو لپاره څه چمتووالی لري او آیا شونې ده چې د روانې اونۍ تر پایه به دا چاره بشپړه شي. د کابل نیوز درنو لیدونکو السلام علیکم، زه اسماعیل شاکر یم او تاسو د نن ځانګړی انتخاباتي بحث ګورئ. په نن کې ټاکنیزو کمیسیونونو د غړو د ګمارنې د بهیر پر پیل غږیږو چې پر موضوع بر اثره دوه قدرمن میلمانه باسو کې د خپلواکو او عادلانه ټاکنو بنسټ یا فیفا وایانده مروه امینی او د ملي محاذ ګوند د اجرایي شورا غړی احسان الله صدیق ستړي مشه. اگر موږ د باسل تاسو خپل کوم څومره چمتووالی نیول شوی ده په مدني بنسټونو کې د کمیسیونو د غړیتوب لپاره چې هغه بهیر تیر ورځې اعلان شو چې دا بهیر پیل شوی. ډیره مننه. سلام تاسو ته صدیق صاحب، تاسو موږ ټولو لیدون کوتا پرون ورځ پایل سوا چې موږ باید مشورتي ناست درلودای له ټولو مدني ټولنو نهادونو څخه چې دوی باید 15 کسیز لست باید موږ چمتو کړو د افغانستان حکومت ته. په دې مخ کې هم کله چې قانون توشیح شو د ولسمشر لخوا ناستې مو پرې درلودې، خبرې اترې پرې وسولې. هر کله به چې د کمیشنرانو د انتخابولو موضوع رامنځته کېده بیا به نو ځینې بحثونه به داسې رامنځته کېدل چې د څار بنسټونه یا هم مدني ټولنې نهادونه دوی د ځان د کمپاین لپاره دا کار کوي او غواړي چې خپله د کمیشنر په حیث کار وکړي. نو ځکه دا د دې مسلې د روڼتیا لپاره موږ دا آزاد رقابت ته پرېښوده. ټولنیزو رسنیو کې مو له ټولو هغه کسانو څخه چې دوی فکر کوي دوی واجد شرایط دي د کمیشنر لپاره او کمیشنری د دندې لپاره چې هغه قانون کې کوم مادي څورته راغلي او کوم هغه جزئیات باید ولري، لکه څو کلن وي او د افغانستان تابعیت لرونکی وي او د دې ترڅنګ 15 کلنه تجربه په رهبرۍ او مدیریت کې ولري، کوم جرم نه یې ترسره کړی. دغه شرایطو ته که برابر وي دوی کولی سي خپل اسناد موږ ته راولېږي او په دوامداره توګه، ځکه وخت ډېر کم ده او مدیریت د زمان هم باید وي، نو په دوامداره توګه د مدني ټولنو یو استازی دوامداره توګه باندې دا اسناد څېړي او انشاءالله تر یوې اونۍ پورې به دا 15 کسیز لست د 5 میرمنو په ګډون سره موږ د افغانستان حکومت ته وړاندې کوو. دغه 15 کسه د پخپله په افغانستان کې دغه مدني بنسټونو چې د ټاکنو د څار په برخه کې کار کوي، فکر کوي 15 ته شمیر رسیږي او یاغه بنسټونه دي چې دوی په دې برخه کې کافي تجربه لري او د مغې تجربې په اساس په کسان معرفي کوي؟ داسې نه ده چې دوی هر یو په جدا توګه یو کس ور معرفي کوي. یو لس د ټولو په خواخه او د ټولو په مشوره تیاریږي چې د څار بنسټونه هم د اوس هم په دوامداره توګه مخکې ویلي چې دوی ناستې لري، مشورې پې کوي تر څو یو 15 کسیز لست. مهم دا نه ده چې د چا لخوا ور معرفي کېږي، مهم دا ده چې سم کس وي او د ټولو په مشوره باندې به ټول بنسټونه هوکړه کوي. نو اوس دغه تاسو وایي دا اسناد څېړل کېږي او د دې څېړنه دوام لري، امکان لري چې تر د همدې اونۍ تر پایه دا کار وشي؟ زه فکر کوم د څار بنسټونه په ځانګړې توګه فیفا ډېر متحد دی کار ته او په دوامداره توګه کله چې اسناد موږ ته زموږ هیوادوال رالیږي هغه که هر څوک وي هېڅ ستونزه نشته، موږ دا څېړو او انشاءالله نن یې دوهمه ورځ وه او تقریبا د ډېرو خلکو اسناد وڅېړل شول. په دوامداره توګه دا دوام لري او د اونۍ تر پایه پورې څرګنده نه ده چې تر اوسه پورې له دې 15 کسانو څخه څومره کسان شارټ لیست شوي دي او بالاخره دا چاره تر یوه بریده رسیدلی وي. یو دوه درې ورځې باید نور هم صبر وکړو، ځکه چې شارټ لیست لپاره باید ټول هغه اسناد چې موږ ته رالیږل کېږي هغه باید بررسي سي، وروسته له غونه له خونه ښه ترین باید موږ راخوښ کړو. او بل دا چې کومه میکانیزم چې په حکومتي کچه ورته ویل شوی ده یا ولسمشر هغه کسان ګماري چې کاندیدان رایه ورکړي، د نظر بنسټونو دغه میکانیزم په اړه څه نظر ده؟
کله چې د قانون د تعدیل او د تغیرولو د ځینو مادو مسله رامنځته کېده، هلته مدني ټولنو، بنسټونه، د سیاسي احزاب، د افغانستان حکومت ټول شریکان او د دې تر څنګ اتلس ټول نمایندان د افغانستان د ولسمشر او اجرایي ریاست په ګډون سره هلته شتون درلود. او ډېره مثبت او ښه خبره دا وه چې حکومت ډېره انعطاف پذیري ښودله، د څار بنسټونو، د سیاسي احزابو خبرو ته یې په ډېر ښه توګه دوی غوږ نیوه او هغه ټولې مشورې زموږ ډېرې ښې منلې. نو د په نوي قانون کې چې تعدیل راغی یوه ماده یې هم همدا وه چې کله ولسمشر یا هم د افغانستان حکومت خپله زینافه وي او دوی خپله کاندید وي، نو هر څومره شمېر د کاندیدانو چې وي دوی د 1414 رایو حق لري، چې په هغو 1414 کسانو کې 1 کسه د ټاکنو خپلواک کمیسیون ته، 5 کسه د شکایتو کمیسیون ته د کمشنرانو په حیث، او 2 کسه هم د دواړو کمیسیونانو د دارالانشا رئیسانو په حیث باندې تعینېږي. او وروسته له هغه نه به بیا دوی د آزاد او سري رایو پر اساس باندې به دوی خپل مشران یا هم د کمیسیون د رهبرۍ لپاره به ځینې کسان انتخابوي. یعنی دا هغه څه دي چې د څار بنسټونو ته د منلو وړ دي او دوی له دغه میکانیزم څخه هرکلی کوي. موږ مخکې له دې نه د ګزینش هم د غوراوي کمیټه درلوده چې له بده مرغه دا ځل ځکه په داسې یو اساس وخت کې چې ټکټونه تیار شوي دي، د ټاکریز ټکټونه، د دې تر څنګ تقویم هم د ولسمشریزو ټاکنو اعلان شوی ده، د قانون تعدیل یو ضرورت و، نو په داسې وخت کې د غوراوي کمیټې کار نه ورکوه، نو مجبور و چې یو بدیل لار ورڅخه پیدا کړي. حکومت کې د دغو کاندانو ترمنځ د یو چا په باندې هوکړې ته سره ورسیږي، او آیا دغه چاره به بالاخره د کومې پارلماني ټاکنو ستونزې دا به حل کړی شي او راتلونکو ولسمشریزو ټاکنو ته په سمه توګه چمتووالی ونیول شي، او بل دا چې آیا دغه چاره به راتلونکو ولسمشریزو ټاکنې ونه ځنډوي؟ راګرځم تاسو سره ورباندې. صدیق صاحب، په ګوندونو کې د دې مسلې لپاره څومره چمتووالی شته؟ هغوی د کسانو د ګمارنې په برخه کې څه کړي؟ شکر صاحب، لومړی تاسو ته امینه خور ته او لیدونکو ته سلام. لکه څنګه چې وویل شو، په دغه اړوند باندې فیصله شوې ده. سیاسي ګوندونه حق لري چې هر یو ګوند یو نفر نوماند چې په شرایطو باندې برابر وي معرفي کړي، او وروسته بیا دې همغو احتمالي نوماندانو چې رئیس جمهور ته احتمالي نوماندان دي، ولسمشر به یو له هغو نوماندانو څخه رایه کاروي، او د هغوی د رایو په اساس باندې به ټاکل کیږي. ما په اند باندې د احزاب، هغه احزاب چې له پخوانه په سیاسي مسایلو کې ښکیل دي، دا یو ډیره سخته پروسه نه ده چې یو په دغسې وړ شرایطو باندې کس معرفي سي. یو ساده پروسه ده او ټول احزاب انشاءالله ورته امادګي لري. یعنی یوه مسله د ګوندونو په برخه کې دا هم کېږي چې اکثریت ګوندونه د انتخاباتو تجربه نه لري، یا لکه په نړیواله کچه چې ګوندونه په انتخاباتو کې کوم رول لري، په هماغه اندازه ګوندونه مطرح نه دي په افغانستان کې. دوی به څنګه وکولی شي هغه شرط چې قانون ورته وضع کړی دی او هغه څه چې په افغانستان کې د انتخاباتو په برخه کې رامنځته شول، سوی مدیریت وشه یا دلته مدیریتي ستونزې وي، ګوندونه دی وکولی شي وړ کسان دي معرفي کړي؟ که تاسو متوجه سي، قانون کې هم د ماده راغلې چې څوک د ګوند د اشخاص معرفي کوي هغه د ګوند غړیتوب نه لري. او خوشبختانه په تیرو ولسو کلونو کې موږ ظرفیتونه لرو، وړ اشخاص لرو، هم په علمي کچه او هم په د کار د سابقې اړوند باندې داسې اشخاص شته په ټولنه کې چې موږ یې معرفي کړو. او بل په دې کې هر حزب کوشش وکړي چې ښه شخصیت سي په ټولنه کې، ښه نوم ولري، ښه کاري سابقه ولري، دغسې اشخاص معرفي کړي تر څو وکولی سي هغه اړوند یا څومره سي ضرورت دي هغه رایې ترلاسه کړي. او جالبه خبره دا هم ده چې هغه کس به په ګوند پورې تړلی نه وي، او ګوند بیا څنګه په هغه کس باندې باور کوي؟ دا هم سوال دی چې و به کولی شي دغه پروسه په بریالیتوب سره، هغه څه چې په قانون کې ورته پیشبیني شوی د مغسې پر مخ لاړ شي. خب ګوندونه خب په مجموع کې د پروسې ته ژمن دي چې دغه انتخابات شفاف ترسره شي، او بالاخره داسې اشخاص چې په ټولنه کې ښه نوم ولري دغه ملي پروسې ته ضرور نه ده چې د یو ګوند لپاره د ژمن پاتې شي. نه، دغه یو ملي پروسه ده. داسې اشخاص چې په ټولنه کې ښه نوم ولري، ښه کاري سابقه ولري، په کوم جرم باندې دغه متهم سوی نه وي، یا داسې نور هغه مسایل دي، چون دا پروسه یو ملي پروسه ده. داسې احزاب او شمیر هم ډېر ده. اوس تاسو د مدني بنسټونو ته، خو دوی دغه پروسه آزاد رقابت ته پرېښوده او اسناد ورزي، او دوی هلته د اسناد بررسي کې مخکې هغه لامنې دا خبره وکړه. ګوندونه هم کسان معرفي کوي، ولې د ګوندونو غړي بنی وي؟ تاسو دا پروسه څه ډول کړی ده؟ تاسو ته څنګه څوک مراجعه کولی شي چې د ګوند له ادرسه کس معرفي شي؟
طبعا مو په مختلفو ولایتو کې دی ور اشخاص لپاره دی ګوند دی ما اجرایی شورا په استبن سی یو قوي شخص مشخص کوي چې دغه ځنګړتیا ولري دا یو اصل ده چې دلته دی حزب هغه غوښتنه نه ترسره کی چې دوی په کوم یو باندې نومان باندې ټینګار وکړي چې دا باید حتما راشي دا د هر حزب مسئولیت ده او بالاخره د دوی په ګټه ده چې داسې یو شخصیت یا یو شخص معرفي کړي چې تر څو ټولو ته د منلو وړ وي او هلته د رایو په ګټنه کې یا دغه کار تاسو څه ډول کوئ؟ یعنې آزاد رقابت یا دا چې اجرایه شورا په هغې باندې تصمیم نیسي، هغوی یو کس انتخابوي او بیا خپل ارګ ته معرفي کیږي، یا دا چې یو څوک تاسو ته مراجعه کوي؟ موږ مختلف داسې اسناد لرو، له مختلفو شخصیتونو نوم راغوښتي دي، هغه ارزو او بیا په هغه مشخصاتو باندې چې په قانون کې مشخص دي په باندې بیا ځینې مسایل چې په قانون کې راغلي دي او د حقوق پوهانو له نظره مثلا د ټاکنو برخه کې کاري تجربه لا هم هغسې نه ده عنوان شوې لکه دا نور مسایل چې دي، یا د دویم تابعیت مسله هم مثلا په قانون کې یوازې راغلي دي چې د افغانستان تابعیت ولري، د دویم تابعیت مسله پکې نه ده مطرح شوې. حقوق پوهانو سره مسله دا ده چې دا هغه څوک دي چې افغانستان لپاره ولسمشر ټاکي، دوی په برخه کې باید شرایط ډېر سخت شوي وای. فکر کوي دا شرایط ساده دي یا هغه څه چې شرایط دي دوی به وکولی شي په اساس کمیسیون یا انتخابات مدیریت کی؟ سخته خبره ده، خو بالاخره دغه شرایط څومره سخته وي هغومره دا پروسه مغلقوي او هلته د وخت د کمښت سره هم مخامخ وي. په ورځو کې ډېره سخته ده چې داسې پروسې ترسره شي، اما کم تر کمه هغه پنځه کاله کاري تجربه، ښه نوم او الاقل چې لیسانس وي او دغه جنسیتي توپیر ته په کتو سره یا قومي توپیر ته په کتو سره په دغه اړوند باندې که د خلکو غوراوی ترسره شي، ما په اند باندې نتیجه به مثبت وي. بیا هم تاسو ته بیا هم راګرځم. اغلی مینی، د په افغانستان کې یا په خپله په ملي یووالي حکومت کې یو فرهنګ چې د منلو نه منلو مسله ده، یا دا چې ډېر ځله په یو کس باندې هوکړه نه کېږي، تاسو د کابینې په برخه کې د ګمارنې مسله ولیده او دا مسله یو ډول همدغسې شوه، کاندیدان به رایه ورکوي او یا به بیا هم په یو شخص باندې هوکړه سخت کار ده. فکر کوي چې وبه کولی شي تر رئیس جمهوري انتخاباتو پورې چې کومه نیټه د ورته ټاکلې ده کمیسیون به جوړ شي، کمیشنران به وګمارل شي او کومه په ټپه ولاړ حالات چې ده به بیرته پایل شي؟ دا پروسه زه فکر نه کوم دومره هم سخته وي. هلته موږ اتلس سماندان لرو په ټوله کې چې دوی ثبت نام کړی او په لومړني لست کې د دوی نومونه راغلي دي. دا اتلس کسان د څوارلسو رایو حق لري. تقریبا درې او یا سیاسي حزبونه یا ګوندونه د افغانستان عدلي وزارت سره ثبت دي. دوی جمع د مدني ټولنې نهادونه چې پنځلس کسیز لست تیاریږي، تقریبا اته اتیا یا هم یو نوي کسیز لست به ورکول کیږي او هر څوک د څوارلسو رایو حق لري. نوماندان په سري توګه، په آزاده توګه او په خپله خوښه چې هغه واجد شرایط دي، ځکه دلته هر نوماند زینفه ده، هر نوماند دقت او جدیت باید نظر ته ونیسي، ځکه بیا په راتلونکو ټاکنو کې زه فکر کوم لکه تیرو ټاکنو کې چې موږ ټول ملامتي په د افغانستان په حکومت باندې اچوله او ویل مو چې دوی زینفه وه، د کمیشنران خو دوی خوښ کړي وه، د ګزینش کمیټه مو هر ځلې نقد کوله او په دوی باندې مو دا نیوکه کوله. اوس موږ خپله مسؤلیت لرو، په ځانګړې توګه د افغانستان سیاسي احزاب دا خلک د لست دوی لخوا ورکول کیږي او نوماندان هم د څوارلسو رایو حق لري. په هغه کې به جنسیتي ترکیب او قومي ترکیب به مدنظر نیول کیږي. دا په دې رقم چې موږ باید هم میرمنو ته سهم ورکو، د دې تر څنګ هم باید د ټولو اقوامو هغه استازي پکې وي. که داسې نه وي بیا موږ له ستونزو سره مخامخ کیږو، یو قوم په بل قوم یا یو قوم یوه ژبه په بله ژبه، بیا که بریالی وي بیا به دې ته یو بله د تیښتلار یا هم یوه ښه بهانه به دوی ته پیدا کیږي. نو دا اوس نوماندانو مسؤلیت ده چې دوی په ډېر جدیت او په صداقت سره څوارلسو کسانو ته به رایه ورکوي او په دې کې د منلو او نه منلو بحث نشته. یو بحث د مخکې مې چې صدیق صاحب سره وکړ د شرایطو په برخه کې، ډېر نیوکې شته دي هغه شرایط چې د ټاکنیزو کمیسیونونو د غړو لپاره په پام کې نیول شوي دي په تعدیل شوې طرحه کې، وایي دا کافي نه دي د ښه مدیریت لپاره.
ستاسو نظر څه دی؟ څه باید اضافه شي؟ مثلا د انتخاباتو برخه کې د تجربه مسله، هلته د مدیریت تجربه ویل شوې ده، مدیریتي تجربه به ولري، ولې د انتخاباتو په برخه کې د مدیریت مسله ډیره نه ده راغلې؟ یوه مسله د دوام تابعیت مسله پکې نه ده واضح شوې، ویل شوې ده د افغانستان تابعیت ولري، یعنی د شي کې یو څوک د افغانستان سره یو بل تابعیت هم لري کېدل شي. د ټکنیزو قانون په تعدیل کې ټول سیاسي اعضاب هم د مدني ټولنو استازي هم نمایندان هم هر چا چې هلته ستونزه درلوده کولی شي مطرح کړي. له دې نه ذاتي شخص او شرایط چې نور هم محدود کړو دا پروسه د نړۍ په هیڅ قانون کې نشته. سند دوی واضح سوی ده، د دې ترڅنګ حتی اقل باید لسانس وسي او د افغانستان تابعیت لرونکي ته لومړیتوب ورکول کیږي. د تجربه مسله چې تاسو یادونه وکړه، موږ په افغانستان کې له بده مرغه تخصصي رشته د ټاکنو لپاره نه لرو، او په دغه مسله کې موږ کم پاتې یو، او داسې کسم نشو پیدا کولای چې هغه دې په ټوله کې په قانون او په انتخاباتو یا هم د انتخاباتو د موضوع په اړه د تخصص ولري. نو ځکه د مدیریتي او رهبری په سطحه کې که دوی 15 کلنه تجربه ولري، دوی ته لومړیتوب ورکول کیږي. اوس داسې په مدني ټولنو کې ځکه دوی ته حق ورکول شوی، یا هم په سیاسي اعضابو کې داسې څنشته چې له پایل څخه تر اوسه پورې څو د ټاکنو څخه دوی نظارت کړی، یا هم دوی لیدلی دي، یا هم دوی تجربه لري په ټاکنو کې. نو همدغه کسان دوی کولی سي معرفي کړي، د معرفي کولو لپاره همدغه لپاره ځینې شرایط چې ورته ټاکل شوي دي. زه فکر کوم دا شرایط کافي دي. په بخښنې سره یو سوال داسې کوم چې همیشه دغه نیوکه لږ ورځ چې د قانون توشي شوی دغه نیوکه شته چې دغه قانون سره حقوقي او قانوني چلن ونه شي، بلکې خالص سیاسي چلن ورسره وشي. یعنی دغه څه ور زیات شو چې هغه کې د ګوندونو ګټه وا او یا د نوماندانو ګټه کوم مورد کې اندغه د ګمارنې په برخه کې واغه هغه مسایل چې په قانون کې راغلي دي، دا ټول هغه مسایل دي چې وایي د قانون سره یو حقوقي چلن ونه شي. یا خپل د کسانو په ګمارنه کې ولسمشر نه یو ډول صلاحیتونه واخیستل شول، هغه صلاحیت چې اساسي قانون ورکړی دی. اته ویل کېږي چې په ځینو مواردو کې همدغه د قانون تعدیل شوې طرحه د اساسي قانون سره په نقص کې. زه فکر کوم موږ په هیڅ مسله کې جوړ نه راځو، کله چې د افغانستان حکومت یا هم ولسمشر ځینې صلاحیتونه درلودل، بیا موږ ستونزه دا وه چې دی په خپل سلیقه باندې په خپله خوښه دغه کمشرانې ټاکلې دي. کله چې د قانون د تعدیل موضوع رامنځته سوه، حکومت بیا هم داسې طرحې درلودې چې په هغه کې د حکومت لاس ډېر جګ و، په هره مسله کې دوی مداخله کړلی سوی، او په دې کې په ځانګړې توګه د څار بنسټونه او فیفا ډېره جدي ستونزه درلوده. ځکه هر ځلې که کمشران دوی را خوښوي، بیا وروسته موږ له ستونزو سره مخامخ کېږو، دوی تورنېږي په دې مسله باندې. د افغانستان حکومت څخه مو وغوښتل چې لږ د خپل صلاحیتونه راکم کړي، تر څو د عامو خلکو هغه غوښتنې او د دوی هغه اندېښنې له منځه لاړې شي. اوس یې چې مسؤلیت د افغانستان سیاسي حزبو او مدني ټولنو ته ورکړی، دلیل یې هم همدا ده چې د افغانستان هر سیاسي حزب له یو ګڼ شمېر خلکو څخه دوی استازیتوب کوي، او داسې نه ده چې سیاسي حزب په خپل سر را جوړ شوی دی. خو موږ وینو چې دلته سیاسي حزب څومره پلویان لري. د دې تر څنګ مدني ټولنې په ځانګړې توګه د څار بنسټونه بې طرفه بنسټونه دي، او دا څو ځلې په ټاکنو کې زه فکر کوم په ښکاره ډول موږ دا کار کړی دی چې موږ بې طرفي خپله حفظ کړې ده. نو ځکه د خلکو اعتبار او اعتماد په دغو نهادونو او دغه بنسټونو باندې ډیر ده. د افغانستان حکومت دومره انعطاف پذیري وښوده، او له تیرو ټاکنو څخه دومره دوی بده تجربه درلوده چې دوی دومره ډیر تورن سول، ویل هغه کسان چې موږ یې خوښوو هغه هم تاسو خوښ کړئ، د آخري لست هم تاسو ورکړئ. بیا ځینې مادې د قانون داسې استثنا د همدغه لپاره پکې راغله چې ټول کاندیدان او نوماندان چې دوی احتمالي نوماندان دي، دوی دې هم ونډه پکې واخلي. همدا د همدې لپاره و چې صلاحیتونه لږ څه محدود سي، او د غوراوي کمیټه د همدغه لپاره له منځه لاړه. مننه. هغه بیا هم تاسو ته زما د باس په جنبندی کې صدیق صاحب، د قانون سره لکه چې ما وویلې، دا یو ډول حقوقي چلن نه بلکې سیاسي چلن شوی دی. که د ګوندونو په برخه کې راشو، ګوندونه اکثر په دې انتخاباتي ټکټونو کې ویشل شوي دي. هر مسله چې دوی تصویب کړې ده یا یې منلې ده، یو ډول خپله ګټه پکې کتلې ده. اته د اساسي قانون د نقص په مورد باندې هم ځینې حقوق پوهان وایي په همدغه طرحه کې اساسي قانون هم نقص شو. ستاسو نظر څه دی؟ خبره تر ډیره حده پورې اول ضرورت نه اوسي، که چیرته مشکلات تیرو انتخاباتو کې تر حده نه وای زیات شوي، ضرورت نه اوسي کمشنران په دغسې یو اساس وخت کې بدل شوي وای. کله چې کمشنران بدلېږي او بیا په عین حالت کې ولسمشر خپله کاندید ده، نو دلته بیا د نورو نوماندانو لپاره دا د منلو وړ نه وه چې په همغه د قانون په اساس باندې ولسمشر راجګ شوی وای، خپله خوښه باندې کمشنران ټاکلي وای. دلته یو ضرورت و، او د دې لپاره یو ملي اجماع ته ضرورت و چې د مدني ټولنو، احزابو او د احتمالي نوماندانو ترمنځ یو اجماع منځته راغله، او بالاخره په دغه سیاسي او شرایطو کې فکر کوي ملي اجماع وکړه، سیاسي اجماع وکړه.
خوب په ټول افغانستان کې هم دغه اتلس کاندیدان سرته راوتلي دي، تقریبا دوه احزاب مدني ټولنې دې ته ملي اجماع هم ویلی شو، ځکه چې موږ نور داسې ادرسونه نه لرو چې په ټاکنو کې ښکېلتیا ولري او په دغه پروسه کې له نظره لویدلي وي یا هغوی ته توجه نه ایسوي. دې ته ملي اجماع ویلی سو، اما په مجموع کې بیا هم موږ نشو ویلی چې د کمشنرانو ټاکنه به د ټاکنو پروسو ته یا د ټاکنو پړاوونو ته شفافیت وربخي. په دا راتلونکو پړاوونو کې هم د حکومت ژمنتیا ته ضرورت ده، په ټیټه کچه یا په مدیریتي کچه کې هم باید تغییرات راسي او هغه ته هم دغسې وړ یو د پروسه جوړه سي چې په هغه کې ښکېل اړخونه حق ولري. اوس یوه مسله چې مخکې اغلې مینې ذکر کړه چې حکومت ډېر انعطاف وکړه، او مثلا هغه واک چې اساسي قانون ولسمشر ته ورکړی دی هغه یې په نوماندانو نورو نوماندانو باندې وویشه چې هغوی هم د رایې حق لري. اوس مسله دا ده چې د تیرو پارلماني ټاکنو په برخه کې حکومت څه وکړل، ځکه چې کمشنران له دندو څخه لرې کړل، دلته چې موږ څومره بحثونه کړي دي له نوماندانو سره، هغوی وایي چې کله کمشنران له دندو لرې شول نو د دوی د کار نتیجه څه شوه، د دوی د کار نتیجه ولې په ځای باندې پاتې شي. دا سره کې چې حکومت ټینګار کوي هغه نتایج چې تیرو کمشنرانو اعلان کړي دي هغه به هم په خپل ځای وي. سوال مې دلته ده چې کله په هغه برخه کې حکومت هغه سې یو ګام واخیست، په دې برخه کې ګوندونه څومره ډاډمن دي چې کچیر حکومت انعطاف پذیری وکړه او راتلونکي ټاکنه په بمدغه ډول شفاف تر سره کیږي، مهندسي کیږي بنا، او هغه امکانات چې له دولت سره دي په خپل ګټه بینه کاروي. په ټوله کې متاسفانه د هیواد وضعیت سمو ګورو، شفاف ټاکنې یا رڼې ټاکنې تنها او تنها هغه وخت شونې دي چې دغه پروسه ټول شمول شي، ټول پرګنې په دې کې برخه واخلي. موږ تاسو ولیدو چې حتی ولایتونه دي ټاکنو له یعنی ولسوالیګانې بسته ولسوالیګان د رایې د ورکړې څخه محرومې وي. د ټاکنو پروسه یا دغه د تیرو ټاکنو چې موږ نتیجه ترلاسه کړې ده ځکه ناکامه یا درغلی پکې کیږي چې د رایې پوښتنه یا ولس ته دا واک نه ده ورکول سوی تر څو دوی د خپلې رایې پوښتنه وکړي، او دغه تغییرات به هم ما په اند باندې دومره زیات مؤثر نسی تر څو د رای ورکونې د پروسه سي سرتاسري ورتوي یا ټول شمول ورتوي په ټول افغانستان کې په متوازن شکل په یو شکل باندې عملي سي. موږ تاسو وینو چې کال په کال یو انتخابات نه تیریږي، بل انتخابات د مراکزو تعداد راکمیږي. همدغه لامل دی چې په دولت یا په ولس باندې حکومت باندې د ولس باور ورځ تر بلې ورځې کمیږي. دا ټاکنې ما په اند باندې موږ د ولس درد نسي دوا کولای. د دولت هغه د حکومت ساحه له یو انتخابات نه تیریږي، بل انتخابات رسیږي په راکمېدو ده، او دغه یګانه لامل دی چې اوس کله ګوندونه اوس په دې برخه کې ورګاټ شول، مدني بنسټونه ورګاټ شول، اوس به دغه واټن فکر کوي را نږدې شي که چیرته سوله وسی. ځکه چې ګوندونه خو له پخوانه په دې دولت کې اورګډو، ځینې ګوندونه خو حتی د دې اویا یا شپېته فیصده د حکومت اوس په لاس کې ده، او بالاخره ټاکنې هم د ځینو ګوندونو لخوا د هغوی د اشخاصو لخوا مهندس شوي دي. داسې نه ده چې دولت ته موږ یا حکومت ته موږ په بله سترګه وګورو. خوب د شفافو سرتاسري ورونو ټاکنو په دغه روانو ټاکنو کې یګانه لارې سوله ده، یا الاقل وربند که چیرته وربند هم وسی موږ تاسې به سرتاسري ټول شموله ټاکنې ولرو. دغه تغییرات او بدلونونه په عملي ساحه کې کوم بدلون نسی راوستی، ځکه چې موږ تاسې وینو دغه د انتخابات توکي دي په د وزارت داخلي د وزارت دفاع په زور باندې ځینو مراکزو ته رسوي، او هلته که موږ وینو په عملي رایې شتون نه لري. هلته باید دوی درغلي وکړي یا درغلي ترسره شي تر څو دوی خپل مشروعیت بس جنبندي کړو. بالاخره اغله مینی دا بس که په دې پوښتنه سره جنبندي کړو چې اوس که چېرې راتلونکي ټاکنې خرابېږي، د کې مدني بنسټونه ملامت ګڼل کېږي، احزاب هم ملامت ګڼل کېږي، په یو ډول حکومت ممکن وایي چې واک او اختیار ټول تاسو درکړل شوی و، نو چې کله تاسو واک درکړل شوی و د انتخاباتو د ناسم مدیریت مسؤلیت به هم د مدني بنسټونو او د احزابو په غاړه وي. دغه څه یو څه د هیڅ پټندې نه دي نشته چې دا صادق ده، او د دې ضمانت هیڅوک هم نسی کولای. هغه کده مدني ټولنې استازي دي، هم د سیاسي ګوندونو استازي دي. خو زه فکر کوم د تیرو کمشنرانو موضوع به ټولو خلکو ته یو تجربه سي،
په ډیر بد وخت کې په ډیر اساس وخت کې دوی خپل دند څخه لري کیږي د افغانستان هر وګړی د اوس باور او کې له دوی څخه کرکه راځي هغه نور مسائل خو پرېږدي ممنوع الخروج کیږي څارنوالۍ ته د دوی دوسیې ورغلي دي همدغومره جزا زه فکر کوم هغه معنوي لحاظ نه بسته ده چې وروسته به له دوی سره څه کیږي دا بله موضوع ده دغو شرایطو ته په کتو سره هیڅوک وروسته له دې باید د دې جوړمسولیتبهمنیرتوټکنو د خرابوالي چې د مدني بنسټ په توګه چې تاسو پکې خپل رول لوبولی ده زه فکر کوم د مسولیت اخیستل مخکې مویل د هیچا ضمانت نه کیږي نو ځکه د سیاسي حساب او مدني ټولنو څخه چې موږ یې هم ګډونوال یو په ډېر جدیت او بدقت سره خپل کار کوو د مدني ټولنې د یوې نهاد استازي په توګه زه خلکو ته ډاډ ورکوم چې ډېر جدیت په وکارو او په جدي توګه به دا 15 کسیز لس موږ د افغانستان حکومت ته ورکړو له هېوادوالو څخه هم غواړم هغه کسان چې فکر کوي دا ملي پروسه دوی مدیریت کولی سي او دغو شرایطو ته چې ما مخکې یادونه وکړه برابر دي خپل اسناد دې مننه او صدیق صاحب په کمیسیونونو کې غوښنه برخه شته د احزابو ده تاسو څومره د مسؤلیت لپاره آمادګي لرئ چې کچېرې راتلونکي ټاکنو کې ستونزه راځي مسؤلیت یې احزابو ته ډېر راځي کېږي ډېر لنډه ته وایي ګوري دا پروسی دي موږ د نوې نوملړ یا د رای ورکوونکو د لیست غوښتنه کړې ده چې باید فول بایومټریک د دې لپاره سهولتونه بودیجې ته اړتیا ده ټول مسائل د دولت یا د حکومت مشرتابو پورې تړاو لري څومره دوی ژمن پاتې کیږي او پروسو ته چې موږ غوښتنه کوو همغسې صادقانه کومک ورسره کوي ما مخکې هم تاسو ته ویل په تېرو ټاکنو کې موږ د بایومټریک غوښتونکي سو او بایومټریک په برخه کې برخه ستاسو زیاته ده یعنی که چېرې کمیسیونونو کمیشنران راځي د ګوندونو به پکې ډېر کسان وي نو هدف مې دا و چې دوی ته څومره مسؤلیت راځي او څومره به دوی دغه مسؤلیت ومني بیا هم عملی پړاوونه په د لکسرنګز د تویس بودی بودیجې له خوانه د نورو د عملیاتي ټیم د ګمارن لپاره سالت د کمشنرانو صلاحیتونه هغه استفیزي او غیته صلاحیت ورکول کی په ولایتو کې هغه تغیرات په هغه شکل باندې راځي او کنه راځي او د پروسه چې کوم مالی امکانات ضرورت لري په وخت باندې ورکول کی یعنی بس تاسو راټول کوم په دې خبر باندې چې قانون توشي شوی دی او بل اخره بهیرم بل شوی دی لام ډیره پختنه بی جواب دی لګوندونو سره هم بله ډیره مننه کور مدا چراله په موضوع مر سره باسو کګرن لیدونکو تاسو ډیره مننه چې تر دې د موضوع ملتیا کوله تر بیا مو الله عمل شه